نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ بیا فیډ ان او فیډ آوټ هم ورته دلته سیټ کړئ. فیډ آوټ مطلب دا دی کله چې زما ویډیو انډ کېږي څو ثانیو پورې د آواز ټیټ واوسي همداسې بیا په دوامداره توګه به څه کېږي پورته کېږي. فیډ ان شروع د ویډیو ده او فیډ آوټ چې دی د او هماغه یو موضوع دی. او بل تاسو دلته یو بل مهم آپشن د ټرم دی. کله چې تاسو غواړئ د ویډیو نه یو څه ساحې کټ کړئ لکه ساحې زما په کار دی نورې نه دی په کار نو تاسو کولی شئ دغلته ټرم ویډیو باندې کلیک واخلئ. فرض کړئ زه ورته یم چې دغه ساحې نه زما په کار دی 9 دقیقو وخت نه تر دغه وخته پورې تر دې وخته پورې زما په کار دی دا زما په کار دی دغومره ساحه نور مې په کار نه دی. اوکې باندې کلیک واخله همدغه وخت نه به ستا ویډیو چې کوم دی سټارټ کېږي بیا به نور همداسې شکل کې اینډ کېږي به. اوس ګورئ هماغه وخت نه تاسو سره ویډیو سټارټ کېږي نور څه شو کټ شو دې سینه. بل تاسو کولی شئ دغلته د والیم اواز هم ورته انتخاب کړئ چې دې اواز یې څومره اوسي لو دې اوسي میډیم های یا میوټ بیخي اواز دې ونه لري. که چیرې میوټ کوئ هلته به تاسو سره هغه چې دی اواز به میوټ وي. صحیح ده. بل ته کولی شئ دغلته سټارټ یې څه وخت وشي ته کولی شئ ورته ووایې ان کلیک سیکونس. دې نه مطلب دا دی کله چې په دې سیکونس دغه سیکونس اسمه کله چې په دې بټن باندې کلیک کېږي بیا دې شروع شي. او که چیرې اټومیټیکلی دې ورته انتخاب کړی وي چې تا هم دا خپل سلایډ چالان که F5 بټن سره ستا سلایډ چالانېږي ویډیو به هم تا سره څه کېږي پلی کېږي به. او ته کولی شئ ورته ووایې وین کلیکډ آن. دې نه مطلب دا دی چې کله ما په دغه منځ باندې یو کلیک واخیست بیا به موږ سره دا څه کېږي اوپن کېږي یا شروع کېږي به ویډیو. بل ته کولی شئ ورته ووایې پلی فل سکرین. فل سکرین نه مطلب دا دی چې ټول سکرین فرض کړئ که چیرې دلته ما د دې اندازه وړه هم اخیستې وي دغومره ساحه هم اخیستې وي خو کله چې هلته پلی کېږي سکرین ساحه به موږ سره بیا غټېږي. بل هایډ وایل ناٹ پلین کله چې نه پلی کېږي دا ویډیو دا به موږ سره څه کېږي هایډ کېږي خو دا آپشن یې ستاسو دومره نه پکارېږي ځکه سلایډ شو کې موږ اکثره چې څومره هم ما لیدلی ویډیو نه ډېره استفاده نه کېږي. ډېر استفاده دغه ټرانزلیشن او انیمیشن زموږ خپل انیمیشن نه کېږي. صحیح ده. د دې انیمیشن نه دومره استفاده نه کېږي. راسئ نو په دغه طریقې موږ کولی شو بیا ویډیو نه هم په پاور پوینټ کې استفاده وکړو. صحیح ده. بل تاسو کولی شئ آډیو هم اډ کړئ دغلته آډیو کوم ستاسو په کار وي په دې موضوع او په ورډ کې خو دومره نه وه موضوع دلته موږ سره ډېره دی. فرض کړئ دغلته ما سره یو څو سلایډونه دي مخکې موږ یو څه سلایډونه جوړ کړي وو که نه سلایډونه موږ جوړ کړي ته ورته وایي چې آډیو آن مای میوزیک پی سي ته ورته وایي چې کله هم دا زما هغه پلی کېږي دې سره د یو اواز هم پلی کېږي که چېرې تاسو سره کوم اواز موجود وي دلته څه وګورم نو ته کولی شې دې ځای کې ورته یو اواز هم ور پلی کړي. صحیح ده. ښه زه به داسې کار وکړم چې انټرنیټ نه آډیو زه به ورته یو آډیو ډاونلوډ کړم فری اکثره سلایډونه کې به تاسو کتلی وي کله چې شروع کېږي یو اواز غوندې هم ورسره راځي نو دا بیا ټول موږ سره په پاور پوینټ کې دغه اپشن په واسطه اډ شوی اوسي آډیو په واسطه. صحیح ده. په دې به اوس کار وکړو. یا هم تاسو کولی شئ دغلته ورته ووایي ریکارډ آډیو خپل آډیو دې ورته ریکارډ کړئ ریکارډ دې شروع کړه دغسې نه ریکارډ به ستا شروع کېږي دغسې چې څومره ستا خبرې چې دلته دي دا ټول ریکارډ کېږي کله چې ستا هغه پلی کېږي پریزنټیشن دا اواز به هم بیا ورسره راځي چې ته وایې اوس دومره خبرې موږ وکړې دا سټاپ که اوکې باندې کلیک واخله دا اواز اوس سیف شوی دلته دا اواز سیف شوی ته کولی شي دغلته دا در سره سیف کړي او دې ځای کې پلی بیک آپشنو کې ورته ووایي چې کله چې زه څه شی کوم اټومیټیکلی په اتومات ډول دې دا موږ سره څه شي ان بیکګراوند پلی دی شي او اوس که چیرې ته پریزنټیشن خپل شروع کوې ګورئ ډایرکټ پریزنټیشن چې ډایرکټ پریزنټیشن شروع شو دا هم اواز هم ورسره شروع کېږي ځکه موږ دلته آپشنو کې ورته څه انتخاب کړی و پلی بیک کې چې اټومیټیکلی په اتومات ډول دې دا موږ سره څه شي پلی شي.
او د دې په ځای چې ته خپل اواز ریکارډ کړې دغه ځینې اواز کولی شي ډاونلوډ کړې ځان لپاره هغې نه هم استفاده کولی شي فرض کړئ دغه یو اواز دی زه راځم دلته ډاونلوډ باندې کلیک اخلم ښه دا خو ایمیل غواړي ښه په دې باندې خپله کار وکړئ سیم همداسې چې څنګه مونږ وکړو ساز او هغه ستا خوښه ده چې څه رقم خپل اواز پکې ږدې ساز پکې ږدې هغه ستا خوښه دی خبر دې پکې راشي هغه ټول کارونه بیا د اډاب پریمیر صحیح دلته ته کوی صرف او ته صرف کوی شي خپل اواز سیف کړي او دلته یې واچوي کېږي ولې نه کېږي هغه هم کوی شي هغه چې دی بیا د پاور پوینټ په واسطه نه کېږي هغه چې دی اډاب پریمیر هغه د ویډیو ایډیټینګ مربوطه دی دا چې دی صرف د سلایډونو جوړولو لپاره استعمالېږي ته خپل سلایډ جوړوي هر سلایډ کې او نو په دغه طریقې کولی شو آډیو نه هم استفاده وکړو صحیح ده په دې اپشنو کار وکړئ سبا به بس سکرین ریکارډینګ او نور موضوعات باندې کار وکړو صحیح ده یو هفته وخت نیسي دا هغه پاور پوینټ دومره وخت نه نیسي صحیح ده ښایي زویم ماته راکړئ